منو سلامونه مې واخلئ یه زما ملګرو قدرمنو ښاغلو موږ چې چېرته لاړ شو که په هره قصه کې لاړ شو ګاډی مې بیمار شوی دی نو هغې له راغلی یم نو دې استاذ د یو بل ګاډي نه هم انجن راکوز کړی دی او رښتیا خبره دا ده چې دا د ژوند یوه بله تجربه ده چې ورکشاپ ته ورخښ شي هلته به راته پته ولګي چې د سیره څو پخېږي خبره دا ده چې په هر ځای کې ځان له یو دنیا ده یو مافیا ده ځان له پکې بریازه دا ګورئ دا ملګری آها ده چې رالمه نو دی وی چې دا ټیر ټوپ انجن دا قصې خو به هم کېږي خو وی داسې ده چې څو ټپې به هم کوو وی چې موږ خوشحاله وو او څنګه چې هغه رنګساز په هغه ماښام کې زه راونیومه وی ټپه نو ما وی دا والا ټپه دا یو هنر دی یو سکل دی او چې څوک په دې خوشحالېدی شي که هغه زمونږ د ورکشاپ کارکوونکی دی که هغه زمونږ رنګساز دی یا کم هم کسبګر دی نو دا ټپه دا شعر دا په خپله باندې هم یو هنر دی یو کسب دی باید چې دغه هنرونه موږ وپاشو دا خلکو ته ورسو نو نن راغلی و دې سړي وي چې یو څو ټپې به کوو او په ورکشاپ کې قصا باندې او کله ټیر کله انجن را کوزوینا دا مالکان لیونیان دی کله کالټس کله ټودي خرڅوینا دا فی البدی ټپې دي او که ورکشاپ ته چرته راغلی او بیا به د جیب نه خپل خبر شي ته مینا یا به د جیب نه لاس یا به د جیب نه لاس دی آها دا سړی خطا شو دا خطا شو ویا کله اکسلی کله حبونه خرابینا کله کچا کله پخه کې او ګرځوینا داسې چې خرابوینا او ته ټپه کې زړ گیا وکړه ټپه دا هم یو ځوان دی دیم د ټپې شوقین دی د ده هم یو احساس دی دیو لګیا و سهار وختي دی او زه رالمه نو دیو د دې ګاډي نه انجن راکوزو او وی چې یو څو ټپې نو ما وی چې تاسو له ټپې غوښتنه کوئ نو زه خو به بلکل حاضر یم نو دیو لګیا دي په خپل کار کې بوخت دي خو مې که یو لمحه نیمه د دیو خوشحاله تېره شي نو زموږ به څه وشي دا جي یو بیله دنیا ده یو بیل حالات دي یو بیل ژوند دی دا هم د ژوند یوه شعبه ده یو بخش دی په دې کې هم خلک لګیا دي کار کوي د چا نوم پکې والمه څه نوم دی ښه دی وایي د ورکشاپ نوم پکې هم والا اتفاق موټر ورکشاپ دا ګوره اوس دومره دا خلک پوه شو چې دیو هغه بزنس پوینټ آف ویو سره خو به هر حال که په موږ باندې زمونږ د سوشل میډیا د لارې د ټولنیزو رسنیو د لارې د چا ښېګړه کېږي زمونږ پښتانه دي دا که ورکشاپ والا دي دا که ریسټورنټ والا دي دا که تنور والا دي دا که د رنګ والا دي او زمونږ نه یې ښېګړه کېږي نو پکار ده چې موږ د دیو اواز ته نوره وده ورکو نوره میډیا ورکو نوره هوا ورکو دا مخکې بوځو ځکه چې د دیو یو رزق روزي کار روزګار لګېدلی هلکه استاد جي ستاسو خو مې پوره یوه دنیا ته خبره وکړه خو داسې ده چې اکثر ډېر خلک ګیلې کوي چې په ورکشاپ کې چې کوم دی نو بس خلک سړی د سټ د لوري حلالوي نو دا راته ووایه چې په هر کار کې انصاف څنګه پکار دی اکثر داسې وشي که نه چې ګوره یو نیم تار چېرته ګډوډي خو دا عام خلک خو پرې نه پوهېږي نو تاسو بس هغه مخکې وروستو کې بیا وایئ 15,000 راواله نو په دې اړه به ته څه ویل غواړې پهله خو موږ چا سره دغه نه کو زیاتې نه کوو چې څه ریټ یې اخ کبتې اخلو او انشاءالله او بل دا چې وي لکه مثلا معمولي تار نو دا خو زموږ یو خپل کسب دی چې دا مونږ چاته وښایو نو بس بیا زمونږ مصریتوب واره یو شی خو خراب شو که نه دا خو زمونږ یو خپل فیلډ دی دا مونږ چاته نه ښایو د هغې مونږ خپلې پیسې اخلو دا زمونږ خپل هنر دی چې یو تار تاسو ټیک کوئ نو د هغې څو پیسې هلئ یاره مونږ 200 هم واخلو چې کس کس ته وګورو داسې نه کوو نو چې زما غوندې یو ساده کس یو پوهېږي پرې نو هغه د څټ د لورې حلالوئ که د مرۍ د لورې یاره چې هغې ته به لږ سوچ کوو هغې ته به لږ سوچ کوو سوچ به کوو چې داسې یار دوست وي نو بیا مونږ ډېره ګزاره کوو نه نو چې یار دوست سره ګزاره کوئ او عام خلکو سره ګزاره نه کوئ نو دا خو بیا زیاتی نه نه عام سره هم کوو لکه ټوله ګزاره نه ده پکار نه نه ډېره خو هم نه ده پکار که نه لکه هلته کریانې ودارې مونږ ته په دې میاشت کې بیا اوچتې شو او که نه یاره حکومتي چارواکي هم لګیا دي د خوراک څیزونه کرایاګانې هر څه ګران شو نو د هغې په بنیاد ستاسو دا دغه هم ګرانېږي نو خامخا جي دلته بهر نه که روټۍ هر څه روډو بجلی بل شي دا نور پکې سامان وامان شي داسې که نه نو یعنې د خلکو شاګردان هم شي شاګردان هم ساتئ ښه خلک ټرېن کوي ښه بله ده د شاګردانو نه رعایت کړو تاسو دا شاګردان ډېر وهئ قارېږئ ورته غوږونه ورله راکاږئ
نو دا په مینه محبت ته دا هنر نشي ښودی نه چې دا خو په مینه محبت دغه کېږي دا بعضې ټایم انسان کري کېږي چې هغه دله سزا ورکوي تکلیف ورکوي په ناوخت یې پرېږدي موږ خو خپل ټایم باندې شوټي کوو او نن سبا زه ټولو ته دا یو درخواست کوم چې کم از کم خپل بچي تاسو په کار کې نه وایي چې د هغه د میټرک نه کم تعلیم نی او چې د عمر د 14 یا د 14 کال وي چې د کم از کم د کار زکی په دی عمر کې دا نه چې یاره دی د 2 کال وي یا د 2 کال وي یا د 9 کال وي د एकदम کار ته کینې نو زما دا ریکوست ټول خلکو ته دی چې مهرباني وکړي د میټرک نه پس خپل ماشومان په کار باندې کې نه وای چې کم کار زده یاره دا د ډېر لوی خبرو کو دغه سره دی چې په ذهني توګه باندې هم مضبوطی په اعصابي توګه هم مضبوطی په جسمانی توګه هم مضبوطی د کار هم ښه کولی شي او دا کار مخکې وړم شي یو شاګرد ولاړ دی شاګرده تر دې استاد نه خفه خو نه کنه که یاریږي خو لږه خو بل خبره مو نه یاریږم د مخې خبره کولی شي نو څنګه چللی دی وهي قاریږي درته که څنګه کار پسې خو لا تر سره لګوتې نه دي راوړي او نه راته خبرې کړي دي نه راته په کار غوسه شوی دی نه چې سامان مات شي نه په هغې غوسه شوی دی شکر نو چې غوسه نه کوي نو بیا به ته کار څنګه زده کوې دی خو وایي چې یو ډب ورکول پکار نو به چې مونږ د غلط کار وکړو نو ملا به ډب راکړي چې مونږ غلط کار ونه کړو سره به ډب راکړي ښه او ستا تعلیم شته دی خپله څومه پورې اومه پورې دې تعلیم کړی دی شاباسي نو څه کول غواړې په مستقبل کې لکه ته څه وایې چې ته څه جوړ شي زه یم چې زه استاد جوړ شم د دې ګاډو ماډو استاد جوړ شي ښه استاد جي ستاسو یو بله طریقه یو سوال مې ذهن ته راغی لکه تاسو هغه پخوانی ورېږه څه شوې په دې انور کې روک شوې که نه ته راښکاره شو استاد جي دې خوا راشه ستاسو یو پخوانی مروجه طریقه چې څه ته وایي که نه څه حساب کتاب دی د انور ولې داسې کېږي ښه د انور راوښوته اوهو را دې خوا شه د زلفو سوري ته دې کینو که مخ لمر ته کینو یاره تودو سړو اغوستي وو چې چېرته کینو آها اوس ټیک شو ښه نو دا مې درته وسایي چې تاسو یو مروجه طریقه ده یعنی په پخواني انداز باندې په سقا جامو کې ولاړ یئ او دکان مو هم سقایي او څه لکه دا چیز په نوي طریقې سره نشي کېدی اپډیټ کېدی نشي چې تاسو شاګردان هم ښکلي پاک په یو خاص وردی کې ولاړي نوي آلات راوړئ د لاسو کار پکې هم خو دې سره سره د ماشینونو نه کار والی یو نوي طریقې سره یې بوځئ نو داسې امکان نه را جوړېږي دا چې ډېر ایزي دی دا چې څوک د زړه نه کار کول غواړي هغه کېږي اوس ما خپل ارس راوړي دي خو دا ده چې زمونږ د ورکشاپ ماحول لا ټیک نه دی چې دا کله ټیک شي دا به مونږ ښه پینټ کوو خپل زمونږ ډریس دی د خپل کار د ګلبز دي هغه سیفټي شوز دي دا ټول ارس دي کنه نو دا چې اکثر تاسو چشمه هم نه هغه دغه والا ویډونه کوي اکثر ټک ټوک کوي نو څه شی راشي دلته ولګي اکثر بالکل دا به مونږ ټول اویلیبل کوو ان شاء الله خو دا چې زموږ ورکشاپ کې لکار دی ها نو چې دا کار پکې وشي نو بیا به تاسو یو بل ویډیو کې تاسو ته اندازه وشي چې یاره بیا به راځم دا ویډیو ګورې بیخي ناڅاپي وخه نو په دې اخره کې یو څو ټپې بیا نه کوو کار به هم کوو خو ټپه به هم واجب بل دا چې د روزګار سره ټپه نه جمالیت نه ښکلا نه نو دا روزګار غوړې به دغه شي پیسې به صرف نه ګټو ښه په پیسو سره سره به ځان خوشحاله ساتو په ذهني توګه په جسماني توګه په فکري توګه نو لاس پورې کم په ټپه باندې هو سر کمې یو ماښام سر تور کو بیا به د مور په زیارتونو ګرځوینه او سپوږمۍ کړنګ وها راخېجا یار مې د ګلو لو کوي ګوتې بینا او په چوسار کړو او غشو لګما نو د جانان کور به د لوهار په خوا کې وینا ټپه کوه جانانه او د غره په سر د خامارو خورا چې ډلې ډلې پاړوګر در خېجوما شته به که څوک ځوان چې ټپه وکړي ټپه کولی شي زړګیا که نه دا سړی په خیر علي اوس د خوبه جوړې راپاڅې ته هم په ورکشاپ کې کار کوې که نه جانانه ښه دا ستاسو ډینټر دی نو څنګه ډینټنګ کې څه حالات روان دي کار څنګه کېږي ریټونه څه دي وخت ښه تېرېږي شاګردان در سره څو دي ښه ولې غریبي د نن مو یو جانان بس دی چې د ښکلو ارزاني شعبې به ګورو خوشحاله اوسئ ډېره مننه کومه قدرمنو بس دا په ټوکو ټقالو کې سهار کې راغلی وم لږ ټک غوندې و نو هغه ټک دپاره رالو
او بس دلته خو بیا په جنگل کې منګل یو لویه دنیا ده یو لویه قصه ده تاسو ګورئ اوس پکې دې خوا رالم او دا تارونه دي او دا قصې دي به هر حال داسې کار دی چې هنر دا دی چې په هر ځای کې سړی څه ژوند پاشي وکړي ژوند را جوړ کړي دوی به یې څه یاد ساتي ټول عمر دغه ټکه ټوکه غربه غروبه انجن اخوا دېخوا نو ما وی چې نن پکې دې هم یو لمحه خوشحاله شي او که دې نیت وي د کعبې د جوړولو د بېوسه انسان زړه جوړ که کعبه ده ښاد آباد او بریالي اوسئ لوی الله په امان